أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل صدق الله العظيم. سورة آل عمران سپارہ نمبر 3 د سپاری رکو نمبر 9 او د سورتو رکو نمبر 1 آیت نمبر 1 تا 6. سورت آل عمران مدنی سورت تی. قرآن کی د لیکلو په اعتبار سره دا سورت 3 نمبر سورت تی او د وحی د نازلېدو په اعتبار سره دا سورت 89 نمبر سورت تی. په دې سورت کې 60 رکوګانی دي او 200 آیتونه دي. دې سورت ته سورہ آل عمران ځکه ویل کېږي چې په دې صورت کې د حضرت عیسی علیه السلام د هغوی د مور بیبي حضرت مریم علیه السلام او د بیبي مریم د پلار نوم عمران. نو په دې صورت کې د عمران د بچو واقعات ذکر کېږي. د آل عمران د بیبي مریم پلار عمران دی. دغه عمران د ښځې او د بچو لوری حضرت بیبی مریم دا ونوسی حضرت عیسی علیہ السلام. مختلف واقعات ذکر کیږي. نو دی صورت ته ځکه ویل کیږي سورۃ آل عمران. شاته سورۃ البقره کی مختلف احکامات تفصیل سره ذکر شول. خاص کر د جهاد فی سبیل الله بیانم پکې ځای په ځای وشو او په دې اخیری آیت کې بیا دعا ذکر شوله او په دعا کې اخیری الفاظ داو انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين چې یا الله ته د کافر قوم په خلاف زمونږ مددگار شو زمونږ مدد وکړه. نو په دې صورت کې به هم ځای په ځای د جهاد فی سبیل الله بیان راشي او مسلمان ته ترغیب دی د دې خبرې چې ته ایمان اسلام قرآن زده کا بیا په دې باندې په خپل عمل وکړه او د دنیا ګډ ګډ ته ورسوه. او که د قرآن باندې د عمل کولو په صورت کې ستا په مقابله کې کافر راشي او کافر تا ته ودرېږي یا د قرآن ته نه پرېږدي یا د دین ته نه پرېږدي اسلام ته دې نه پرېږدي او په مسلمانۍ باندې عمل کولو ته دې نه پرېږدي نو ته خو اول دعوت چلوه چې په دعوت کار نه کېدو کافر دې د لارې ازغې شو بیا توره ټوپک تماچه راول او د کافر سره جهاد کوه او دغه جهاد په دوران کې د الله نه دا دعاګانې کوه فانصرنا علی القوم الکافرین. د دې صورت د اولنی اتیو یا 2 آیتونه کم یا زیات شان نزول داسې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه منوره کې موجود وو. په دې عربو کې یو قبیله وه قبیله بنو بکر بن وائل یو ډېره لویه قبیله وه. په دې قبیله کې یو سړی و ابو حارثه ابن علقمه چې دا ډیر لوی سردار و. نو دو د عربو د پلار نیکه دین پرېښودو دین ابراهیمی او د عیسیانو مذهب ته واوړېدو عیسیي شو او نجران ته لاړو. د عربستان نه نجران د عیسیانو ملک ته لاړو او هلته د انجیل علم زده کو او د عیسیانو یو لوی پادری جوړ شو یو لوی عالم او پادری شو ابو حارثه ابن علقمه. د روم او د نجران سردارانو با دته ډیره لویه مرتبه او مقام ورکولو د ده به ډیر لوی عزت کو چې یو خدا د عربو نه راوړېدلی دی زمونږ دین ته او یو دا ډیر لوی سردار دی په خپله قبیله کې او درېیمه دا چې دا زمونږ د دین عیسوي ډیر لوی عالم دی. نو هغوی به دې د دغه زمانې ډیر لوی عالم او پادری ګڼلو. کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام مدینې ته هجرت وکړو د اسلام رڼاګانې چار چاپېره خورې شوې. نو د نجران نه د ابو حارثه ابن علقمه په نگرانۍ کې د عیسیانو یو وفد یو ډله حضور پاک صلی الله علیه وسلم ملاقات د پاره مدینه ته راغله
چې مونږه د محمد عربي سره په یو څو خبرو باندې مناظره او بحث کوو. د عیسوي مذهب او د اسلام ترمنځ اختلافي مسلې دي، په هغې باندې مونږ د سره لږ بحث مباحثه کوو. نبی علیه الصلاة والسلام مسجد نبوي کې موجود و د صحابه سره چې دا وفد د نجران نه راورسېدو. صحابه هم راجمع شو، چار چاپیره نور چې څوک خبرېدل بس خلک راجمع شو، ځکه د عیسیانو یو نوم په دغه وخت کې، او د دې ابو حارثه ابن علقمه یو نوم چې دا د عیسیانو ډېر لوی پادري دي، او د حضور پاک نوم هم خورېدو ورسته روزه. نو خلکو وی چې د عیسایانو او د مسلمانانو د پیغمبر ترمنځ مناظره ده چې څه به کېږي، راځئ ورځو. نو څوک تماشې له راغلل، څوک زده کړې له راغلل، څوک دې له راغلل چې د عیسایان به څه وي، او څوک دې له راغلل چې حضور پاک په جواب کې څه وي. نو په دې راتلونکي اتیاو آیاتونو کې د دغه وفد او د حضور پاک ترمنځ چې کومې خبرې بحث مباحثه کې اوریدلې دي هغه په مختلفو آیاتونو کې ځای په ځای ذکر کیږي. د دغه عیسیانو سره چې کوم بحث وشو د هغې په جواب کې د دې صورتو د اولني او بیا نور ډېر شي آیاتونه نازل شوي دي. عیسیان درې غټې ډلې دي، یاد وساته. د یوې ډلې د عیسیانو عقیده داسې ده چې په دنیا کې یو خدای دی، یو رب دی، او هغه عیسی علیه السلام دی. انما المسیح ابن مریم هو الله. دا عیسی ابن مریم دی پخپله الله دی، دا پخپله خدای دی، بل خدای نه مني، الله نه مني. عیسی علیه السلام ته د خدایتوب مرتبه ورکوي، او دوی وایي په دې دنیا کې که رب او که خدای ذات دی نو هغه صرف عیسی ابن مریم دی. دا د عیسیانو یوه ډله ده. دویمه ډله د عیسیانو داسې ده چې هغوی وایي چې دا عیسی علیه السلام پخپله خو خدای نه دی، خو د خدای زوی دی. انما المسیح عیسی ابن الله. دا عیسی ابن مریم چې کوم دی دا عیسی ابن مریم دی، خو نعوذ بالله دا بیبي مریم د الله بیبي ده، د هغې نه دا زوی پیدا دی. نو عیسی علیه السلام ته د الله زوی وي، الله نه دی خو د الله زوی دی. دا د عیسیانو دویمه ډله ده او دا د هغوی عقیده ده. درېیمه ډله د عیسیانو داسې ده چې هغوی وایي چې د عیسی علیه السلام نه الله دی او نه د الله زوی دی، خو د الله په شانتې معبود دی. هغوی وایي خدایان درې دي، خدایان درې دي، یو ذات د الله تعالی دام الله دی خدای دی، یو بیبي مریم دام د خدایتوب په مرتبه کې دا زمونږ دویم رب دی، او دریم عیسی علیه السلام وایي خدایان په دنیا کې درې دي. نو د دې آیت په شروع کې الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم. په دې اول آیت کې د عیسیانو په دې دریوانو عقیدو باندې رد دی. ان الله لا اله، الله هغه ذات چې د هغه نه ما سوا بل څوک د عبادت او د بندګۍ لایق نشته، نه بیبي مریم او نه عیسی علیه السلام. الا هو الحي، ځکه چې الله هغه ذات الحي چې دا تل تر تله دی او ژوندی دی، مرګ پرې راتلونکي نشته دی. چې کله دی عیسیانو حضور پاک ته وایي که نه چې عیسی علیه السلام الله دی او عیسی علیه السلام د الله زوی دی او خدای دی، نو یاد وساته د عیسیانو دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام پانسی شوی دی، یهودیانو وجلی دی او پانسی کړی دی، او زموږ د ګناهونو د کفارې دپاره پانسی شوی دی، सूली पर लटकाया गया है. तो ګوره د عیسیان په دې غاړه کې صلیب ځوړندی اکراس نشان، د دوی په دې عبادت خانو باندې یو غټ دقسې کراس نشان لګي دی صلیب. دا د دوی عقیده ده چې عیسی علیه السلام داسې یو تخته لګولې شوې وه ولاړه، او بیا پې بله داسې ولګېده او عیسی علیه السلام پې دقسې په ولاړه پانسي کړی شوی دی. نو دا صلیب نښه د دې ده چې دی په دې غاړه کې دی واچوي، دی په زبان حال باندې دا اقرار کوي او دنیا ته دا اعلان کوي چې زه عیسی یم او زما دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام فنا شوی دی، د دنیا نه تللی دی، فنا دی. زموږ د مسلمانانو دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام ژوندی دی، الله ژوندی آسمانونو ته خېجولی دی، تر کومې پورې چې الله غواړي په آسمانونو کې به وي، قیامت ته نږدې به په دمشق کې په جامع مسجد کې په مشرقي مناره باندې راکوزیږي، بیا به د دجال اعظم هغه لوی دجال سره جهاد کوي، دجال به وژني، یاجوج ماجوج سره به مقابله کوي، هغوی به وژني، نور جهادونه به کوي، بیا به واده کوي، بیا به بچي کېږي، باچا به جوړېږي، ډیر ژوند به تیری د هغې نه پس به بیا وفات راځي. دا زموږ د مسلمانانو عقیده ده، تفصیل به انشاءالله بیا راځي، دا مختصر. نو عیسیان دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام فنا شوي دی، وفات شوي دی. نو چې کله دوی وي چې الله تعالی
عیسی علیہ السلام په خپل دی یا عیسی علیہ السلام د الله زوی دی نو حضور پاک وته وی دا منه چې په عیسی علیہ السلام به فنا راځي داسې وته نو چې فنا پر راغلی دا بیا نورم ذلیل کېدل رسوا کېدل فنا به پر راځي د خپل عقیدې مطابق حضور پاک دلیل ورکو نو دوی وته وی او دا منو چې فنا به پر راځي نو حضور پاک وته وی الله لا اله الا هو الحي چا باندې چې فنا راځي هغه خدای نشي کېدی رب وی هغه ذات ته چې هغه همیشه وي تل تر تله وي ژوندي وي قایم وي په تقدیر د مخلوقاتو باندې چې څوک په خپل ځان نه مرګ نه نشي بچ کولی او فنا کېدونکي بیا هغه رب څنګه شو هغه خالق او مالک او الله څنګه شو نو دا د الله جل شانه وحی په حضور پاک باندې راغله دا آیاتونه نازل شو او په دې کې د مسلمانانو اوله دعوا ذکر شو چې الله جل شانه وحده لا شریک له ذات دی خالق دی مالک دی رازق دی رب دی د بندگی او د عبادت او د ستاین لایق صرف د قضا دی ځکه الحي چې دی تل تر تل ژوند دی القیوم او قائم دی نزل علیک الکتاب الله غزاد دی زما محبوبه چې تا باندې دا کتاب نازل کم کتاب قرآن بالحق چې دا حق کتاب دی او مصدقا لما دا قرآن تصدیق کون کی دی دا هغه کتابونو چې مخکې د دین نازل شوی دی که تورات دی او که انجیل دی قرآن کې د تورات او د انجیل صداقت ذکر شوی دی چې تورات او انجیل د الله د طرف نه حق او سچ کتابونه او د خپل زمانه په حق پیغمبرانو نازل شوی دی یعنی دی کې دا درسو دوی ته چې تاسو خو زمونږ قرآن نه منئ تاسو خو زمونږ پیغمبر محمد عربي نه منئ مونږ ستاسو پیغمبر عیسی علیہ السلام هم منو د هغه کتاب هم منو نو مونږ حق مسلمانان یو تاسو حق مسلمانان نه او تاسو حق پرستا دیندار خلق نه یې په کفر او شرک مبتلا یې من قبل هدى للناس وانزل الفرقان شاته سورۃ الفاتحه کې مونږ یو دعا کړې و اهدنا الصراط المستقیم یا الله مونږ ته نه غلار وخایا سورۃ البقره کې داغي جواب راغلیو الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدى للمتقین چې دا کتاب هدایت ته د پاره د متقینانو دلته الله تعالی لفظ راوړي د قران د پاره هدل للناس دا قران هم د خلکو د پاره هدایت دی او د قران نه مخکې چې کوم کتابونه تورات او انجیل نازل شویو نو د خپل زمانه د خلکو د پاره هدایت او پاغي کې د هغه زمانه د خلکو د پاره پکارو چې تورات او انجیل یې منلې وي دا غي مطابق یې ژوندۍ تیر کړې وي نو دوی ته به هدایت تامه حاصل شوی په هغه زمانه کې وانزل الفرقان او الله فرقان نازل کړی دی تا تما د ختم پشپم په بیان کې یو د دینه مخکې مزه پځه چې د قران په نومونو کې یو نوم فرقان دی وانزل الفرقان الله فرقان نازل کړی دی فرقان معنا د حق او د باطل په منځ کې فیصله کوونکی کتاب نو قران هم د حق او د باطل په منځ کې فیصله کوونکی کتاب دی په خپل زمانه کې تورات او انجیل هم د حق او د باطل او د کفر او د شرک او د اسلام په منځ کې فیصله کوونکی کتابونه نو قران تم فرقان ویل شي تورات او انجیل تم د خپل زمانه فرقان کتاب ویل شي ان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد دې کې تنبيه هوا او زورنا و دغه وفد تم او تر قیامت پر راتلون کې تمام کافرانو ته چې څوک د الله د آیاتونو انکار کوي دا غوي د پر سخت عذاب دی والله عزیز الله زبردست ذات دی ذو انتقام خستو والا ذات دی کافرانو مشرکانو مجرمانو ته سزا خامخا ورکي او د الله د سزا نه څوک بچ کیدی نشي ان الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء پدې دنیا پزمکه او پاسمانونو کې چې سکیږي د الله نه پټ پناه ندي نو اے عیسیانو دا تاسو چې کومه کفر عقیده ساته دام د الله نه پناه نه ده یا خو توبه وباسه من چې راشي خپل دین او اسلام طرف تراشه او کنه راځي تاسو پدې جرم او پدې شرک باندې تاسو الله سخت عذاب درکې هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء دلته الله عقلی دلیل ذکر کوي چې بندا نور څه نه ګوري د الله دی خالقیت ته وګوره الله غزاد دی چې تاسو د میندو پر رحمونو کې پګیړه کې تاسو ته شکل صورت درکې خپل انسان درنه جوړي د مور پر رحم کې د پلار او د مور نطفه یوځای شي د اوبو یو قطره یوځای شي او دغه قطره ته الله تعالی د مور پر رحم کې خپل د انسان خپل شکل ورکی سیبا
ته ګوره څوک الله تعالی بدرنګه پیدا کوي، څوک ښایسته پیدا کوي، څوک معذوره پیدا کوي، څوک کامل پیدا کوي، څوک نیک عمله پیدا کوي، څوک بد عمله بدبخته پیدا شي، څوک ښکلی نصیب والا وي، څوک بد نصیب والا وي. دا تمام انسانان الله تعالی د یو مور په رحم کې پیدا کوي. په کروڑونو، په اربونو، په کربونو انسانان پیدا شوي دي. لا تر قیامت به نور پیدا کیږي. د یو انسان مخ د بل انسان په شانتي نه دی، د یو انسان وجود د بل انسان په شانتي نه دی. دا الله کاریګر ذات دی، دا الله پیدا کوونکی ذات دی چې د مور په رحم کې دا په اربونو کربونو انسانان الله پیدا کړل. خو د یو انسان د وجود یو اندام د بل انسان په شانتي نه دی. آیا داسې تخلیق بل څوک کولی شي؟ داسې کاریګر بل شته چې هغه دومره په کروڑونو اربونو کربونو شیان پیدا کی او هغه د یو بل نه مختلف وي؟ نشي کېدی. دا صرف وحده لا شریک له ذات دی. دا خلاصه کې کله کله به په ظاهره تا ته یو انسان یو شانتي ښکاري، دوه رونه په یو ځای پیدا شي. خلک وایي یاره موږ پکې غلطیږو چې دا ګل خان دی که ګل جان دی، بدلی شکلونه یو شانتی وي، نو تا ته به یو شانتی ښکاري، لیکن دیو کې ډیر بدلون وي د یو بل نه. دی نادرا ته چې لاړ شي او دا پینګرې لګې ګوتې لګې، آیا د دې دواړو رونو پینګرې یو شانتي وي؟ نه. د وینې ټسټ ولو کا د یو A پازیټیو د بل B پازیټیو، د یو اخلاق یو شانتي د بل شانتي، د یو نصیب یو شانتي د بل نصیب بل شانتي. نو صرف دا د شکل یو شانتي والی عارضي لږ غونتي کې به وي، لیکن په وجود کې ډیر د یو بل نه مختلف وي. سیبا د یو قد اوږد وي، د یو لنډ وي، یو سوټا شي یو نری وچ ډکي وي. سیبا صرف د شکل دا یو شانتی والی تا تخکاری، لیکن دا هر انسان الله د بل انسان نه مختلف پیدا کړی دی. نو کوم الله تعالی چې دومره ښکلی انسان او دومره انسانان د یو بل نه مختلف پیدا کړی دي، معلومه دا شوه چې خالق او بندګي والا ذات صرف دغه دی. لا اله الا هو العزیز الحکیم. دا الله نه ما سوا بل څوک معبود او د بندګي لایق نشته. العزیز عمدقه غالب ذات دی، الحکیم عمدقه حکمتونو والا ذات دی. نو تاسو د عیسی علیه السلام ته خدای مه وایې، مه ته د خدای زوی وایې، مه بیبي مریم ته د خدای ښځه وایې، او مه هغې ته د خدایتوب مرتبه ورکړي. هغه مخلوق دي، د الله بندګان دي، ستاسو په شانتي انسانان دي. څنګه په تاسو فنا راځي، په بیبي مریم فنا راغلې ده، په عیسی علیه السلام به یو ورځ فنا راشي. نو هغه د بندګۍ لایق نه دي. تاسو د هغوی بندګي مه کوئ، د خدایتوب مرتبې ته یې مه رسوئ، بلکې د انسان په مرتبه کې واخلئ، اگر چې په انسانانو کې لوړې مرتبې والا انسانان دي. ځکه عیسی علیه السلام پیغمبر دی، بیبي مریم د الله په نیکو بیبیانو کې وه، نو په انسانانو کې لوړه مرتبه لري، ډېر لوی درجې او فضیلت والا دي. خو خدای خو ته مه جوړوئ که نه، د خدایتوب لایق او د بندګۍ لایق صرف دغه یو ذات دی چې هغه ته الله ویل کېږي. الف لام میم، دا الف لام میم حروف مقطعات دي، د سورة البقره په شروع کې راغلي وو. د دې حروفو په معنا او په مراد باندې الله ښه پوهېږي، بنده به ورپسې نه لګېږي چې د دې څه مطلب دی. دا د الله او د الله د محبوب په منځ کې د راز او د نیاز خبرې دي، د باقي بندګانو نه پټې ساتلې دي. ته هم پټو ساته، یو ورځ د محشر او د قیامت د آخرت را روانه ده، په هغه ورځ کې به د دې حروفو تمام معنی، تمام مطلبونه، وضاحتونه الله به په دې بندګانو باندې ښکاره کړي، بیا به هر چا ته پته ولګېږي. نو داسې به وی الف لام میم، الله اعلم بمراده، الله ښه پوهېږي په معنا د دې حروفو. الله لا اله، الله هغه ذات دی چې نشته د لایق د عبادت هیڅوک الا هو مگر دغه یو الله دی. الحی چې تل تر تله ژوندی دی، القیوم قایم دی په تقدیر د مخلوقاتو. نزل علیک الکتاب، نازل یکړو پتا باندې کتاب، بالحق په حق سره، مصدقا چې دا کتاب تصدیق کوونکی دی، لما د هغه کتابونو بین یدیه چې مخکې د دې نه تیر شوي دي. وانزل التورات، او نازل یکړلو تورات، والانجیل او انجیل، ته داسې ویلی شي وانزل التورات والانجیل، او نازل کړي دي تورات لره او انجیل لره، من قبل مخکې د دینا هدل للناس، چې دغه تورات او انجیل هدایت وو د پاره د خلکو، یا دا قرآن هدایت دی د پاره د خلکو. وانزل الفرقان، او الله تعالی نازل کړلو د حق او د باطل په منځ کې فیصله کوونکی کتاب، یعنی فرقان.
ان الذين بشك اغ خلق كفروا چې کفر یې وکړلو بآیات الله په آیاتونو د الله تعالی باندې لهم عذاب شدید وی بد دوی د پر سخت عذاب والله عزیز ذو انتقام او الله تعالی غالب ذات دی انتقام والا ذات دی بدل غستو والا ذات دی ان الله بشک الله تعالی لا يخفى عليه نپټیږي پدغه الله باندې شیء هیڅ یو څیز هم فی الارض نپزمکه کی ولا فی السماء او نه په اسمانونو کې زمکه اسمانونو کې چې سدي د الله په علم کې دی الله ته معلوم دی د الله نه پټ پناه نه دی هو الذي الله غزاتی یصورکم چې تاسو لا تصویر جوړوي تاسو شکل جوړي تاسو ته شکل درکې فی الارحام پرحمونو کې د میندو پګیړو کې کیف یشاء سرنګي چې غواړي لا اله نشته دی لایق د عبادت هیڅوک الا هو مگر دغه یو الله دی العزیز چې غالب ذات دی زبردست ذات دی الحکیم حکمت والا ذات دی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.